ملګرو د بالیوډ پاچا شاروخ خان به نو څوک نه پیژني. دی په ټوله نړۍ کې ډیر مینوال لري. شاروخ خان د نړۍ شتمنو اداکارانو کې هم شته. ده په خپل زحمت او استعداد باندې په بالیوډ کې یو خاص ځای ځان ته جوړ کړی. نو نن په دې ویډیو کې به د شاروخ خان د ژوند په اړه معلومات درکړم. دا ویډیو تر پای را سره وګورئ. لایک، شیر او د چینل سبسکرایب کول مو هیر نه شي. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. ملګرو د ده اصلي نوم شاروخ خان دی او دا ډیرې مینه ورته خلک اس آر کې، کینګ آف بالیوډ، کینګ آف رومانس او پاچا وایي. شاروخ خان د نومبر په 2015 کال کې په نوي دهلی کې پیدا شوی چې اوس مهال یې عمر 58 کاله دی. د شاروخ خان لومړی ټي وي سیریال د دل دریا په نوم و او د دې وروسته په ډیرو نورو سیریالونو کې هم کار وکړ او په بالیوډ کې لومړی فلم په 1992 کال کې د دیوانه په نوم راغی او د دې وروسته نو تر اوسه په فلمونو کې لګیا دی چې اوس مهال یې جوان په نوم نوی فلم را روان دی. اوس خبره کوو د شاروخ خان د کورونو په اړه. د شاروخ خان لوکس ماڼۍ منت ده چې په 10 کروڑ باندې په ممبئی کې اخیستې او د یو راپور له مخې اوس مهال د دې ماڼۍ قیمت 2000 میلیونه هندي کلدارې دی. د ده یو بل کور هم شته چې د هغې قیمت 1.5 میلیونه هندي کلدارې دی. د شاروخ خان په پالم جمیره کې یو بل کور هم دی، د هغې قیمت 1000 میلیونه هندي کلدارې دی. د دې نه بغیر شاروخ خان یو کور په لندن کې هم لري چې د هغې قیمت 1500 میلیونه هندي کلدارې دی. ملګرو، د شاروخ خان د پلار نوم تاج محمد خان دی، د مور نومې لطیفه فاطمه دی او میرمنې ګوري خان ده چې په 1991 کال کې ورسره واده کړی ده. د دوی درې اولادونه دي، دوه زامن او یوه لور ده. د کشر زوی نوم یې ابراهم خان دی او د مشر زوی نوم یې اریان خان دی او د لور نوم یې سوهانه خان دی. شاروخ خان د یو فلم په سر اتیا څخه تر 100 کروڑ پورې روپۍ اخلي او د یو اعلان لپاره 20 کروڑ روپۍ اخلي. د یو سوداګر هم دی او د خپل پروډکشن کمپنۍ او د آی پی ایل ټیم څخه هم ډیرې پیسې ګټي او د ده ټوله شتمني 115 میلیونه ډالر ده. نو ملګرو، ویډیو تر دې ځایه وه. ویډیو څنګه او په کومنټ کې ضرور ووایئ. د کوم بل اداکار په اړه معلومات غواړئ او که نه په کومنټ کې دا هم ضرور ووایئ. دا ویډیو تر پایه راسره پاتې کېدو نه مو یوه نړۍ مننه. زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا د خدای پامان.